پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړو زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلام، جوړ په خیر. خوښ یم چې د پوهنتون له یوې بلې خپرونې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. په نننۍ خپرونه کې د بغلان پوهنتون درپیژنو، هیله ده تر پایه مو ملتیا وکړئ. د خپرونې په سر کې د بغلان ولایت په اړه لنډ معلومات اورو. بغلان د هیواد په شمال ختیځ کې له مهمو صنعتي ولایتونو څخه دویمه درجه ولایت دی. یاد شوی ولایت د کابل په 230 کیلومتره کې د کابل مزار شریف لوی لارې په اوږدو کې پروت دی. یو غوره ځانګړتیا یې دا ده چې د کابل او شمال ختیځو ولایتونو لپاره زیات مهم دی او شمالي ولایتونه له مرکز کابل سره نښلوي. بغلان ولایت له شمال ختیځ خوا پنشیر، تخار او کندوز سره، په لویدیځ کې له سمنګان او بامیان ولایتونو سره، او د سویل لخوا له پروان ولایت سره ګډه پوله لري. شمالي سالنګ په بغلان او سویلي سالنګ په پروان ولایت کې موقعیت لري چې دواړه ولایتونه یې سره بیل کړي دي. په بغلان ولایت کې فرهنګي فعالیتونه په 1400 لمریز کال کې د کندوز ولایت د خان آباد ښار نه پیل شول. خان آباد هغه مهال د بغلان یوه ولسوالي وه چې د لومړي ځل لپاره ترې د اتحاد په نامه 15 ورځنۍ خپرونه خپره شوه. دغې خپرونې د اطلاعاتو فرهنګ په چوکاټ کې خپرونې کولې چې مرکز یې په 1446 لمریز کال کې د بغلان د مرکز نوي ښار ته ولېږدول شو او په اونیزه بدله شوه. تر 1446 لمریز کال پورې په مرکزي بغلان کې فعاله وه او له دې کال وروسته بیا پولي خمري ښار ته ولېږدېده. په دې وروستیو کې د اتحاد له خپرونې پرته د اوقاف په نامه میاشتنۍ، د ندا اسلام اونیزه، سلسله اونیزه او غچی اونیزه هم فعالیت کوي. فرهنګي ټولنې هم له کلونو راهیسې په دغه ولایت کې فعالې دي چې د بېلګې په توګه ترې د بغلان د لیکوالي ټولنې، ادبي فرهنګي مرکز او د حکیمې ناصر خسرو بلخي له فرهنګي مرکز څخه یادونه کولی شو. د دې ترڅنګ په بغلان ولایت کې ښه لیکوالان هم شته چې آثار یې خپاره شوي دي. په بغلان ولایت کې د ملي راډیو تلویزیون آمریت په لومړي ځل په 1446 لمریز کال کې رامنځته شو چې ټولې خپرونې له کابل نه اخیستې او خپلې خپرونې یې له 2 ساعته وې چې ډیری سیمه ییز راپورونه، محفلونه او دولتي غونډې وې. اوس مهال په بغلان ولایت کې ټول ټال 409 تی ښوونځي شته چې 122 د هلکانو لیسې او 15 نورې د نجونو دي، او د زده کوونکو شمیر یې 360,000 تنو ته رسیږي چې یوازې 160,000 نجونې دي او 1000 ښوونکي تدریس ورکوي. په دې ولایت کې له پوهنتون نه پرته د ښوونکو روزنې درې موسې هم شته چې یوه یې دولتي او دوه خصوصي دي. په همدې ډول یو دارالعلوم او 12 ښوونځي هم لري. په بغلان پوهنتون کې د نجونو په ګډون 15,290 زده کوونکي په شپږو پوهنځیو کې لوړې زده کړې کوي. بغلان پوهنتون د بغلان پوهنتون د بنسټ ډبره د خلکو وخت اړتیا ته په کتو سره په 1401 لیږدیز لمریز کال کې دوري په میاشت کې د وخت والی سید منصور نادری لخوا کېښودل شوه. د بغلان پوهنتون اوسنی رئیس پوهنمل سیدا جان وایي دغه پوهنتون په لومړي سر کې دوه پوهنځي، ادبیات او ټولنیز علوم او ساینس، درلودل چې د 1400 استادانو لخوا 200 محصلینو ته پکې زده کړې ورکول کېدې. هغه وخت چې په کابل کې جنگ جګړو زور اخیستی و، نو د کابل پوهنتون یو شمېر استادان او محصلین، هغه چې د شمالي ولایتونو و، له زده کړو او تدریس څخه پاتې و. غوښتنه یې دا وه چې د محصلینو لپاره د زده کړو او د استادانو لپاره په دغه پوهنتون کې د تدریس زمینه برابره شي. همدې اړتیا ته په کتو په 1403 کال کې د ادبیاتو او ټولنیزو علومو او په 1415 کال کې د ساینس پوهنځیو ته د شپې لخوا هم محصلین جذب شول. پوهنتون بغلان در سال 1372 با دو فاکولته، فاکولته ادبیات و علوم بشری و فاکولته ساینس،
تاسیس گردیده است. بعد از آن بعد از سال 72 تا سالهای 1382 را این پانتون ادامه داشت. در سال 1382 با دو فاکولته زراعت و تعلیم و تربیت دوباره فعال گردیده است. حس وش وشی پا کال دیار لسو پینزه و یکی دقا پانتون ده حکیم ناصر خسرو پا نوم و نمورشی. خو کارونه ایده از این ستونزو لکبل وزنده دلو ترنن پوری ده بغلان پانتون پا نوم پاتیشو. په 1901 کال کې د پوهنتون په 2015 کې د محصلین شمیر چې د شپې او ورځې په 15 کې زده کړې کولې 1500 تنو ته رسیدو، چې د تدریس چارې د درې شپېته استادانو لخوا مخته وړل کېدې. لا همغه پایل بیا تر 1901 کال پورې د پوهنتون د شپې او ورځې له 15 څخه 50 تنه د لیسانس په کچه فارغ او ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې شول. په همدې کال کې د پوهنتون په دننه کې یو کتابتون جوړ شو چې په بیلابیلو برخو کې شپږ زره نوانه کتابونه درلودل، ترڅو محصلین او استادان وکولی شي خپل مطالعې او څېړنې ته ادامه ورکړي. د پوهنتون د رئیس په وینا د همدې کال د زمري میاشتې په 27 نېټه پر بغلان د طالبانو له برید وروسته په پوهنتون کې د تدریس چارې په ټپه ودرېدې. محصلین او استادان یو پاشل شول، ودانۍ ونړېدې او له خاورو سره خاورې شوې. له 50 کلنو جنگ جګړو او نامنیو او د طالبانو د حکومت له راپرزیدو وروسته یو ځل بیا د بغلان د خلکو په هڅو د 1902 تلیږدیز لمریز کال د سور په میاشت کې د پوهنتون کنډواله دروازه د نارینه او ښځینه محصلینو پر مخ پرانستل شوه، او د تیر په څیر پکې د ادبیاتو او ټولنیزو علومو او دغه راز د ساینس پوهنځي کې د ورځې او شپې لخوا د تدریس چارې پیل شوې. د 1902 کال په وروستیو کې د لوړو زده کړو وزارت لخوا دغه پوهنتون ته 2 نور پوهنځي، ښوونه او روزنه او کرنه پوهنځی منظور شول، او د پوهنتون نوم د بغلان د لوړو زده کړو موسسې ته واړول شو، ځکه هر څه باید له سره پیل شوي وای. په 1901 کال کې د دې پوهنتون لپاره د انجینری پوهنځی هم منظور شو، او د بغلان د لوړو زده کړو له موسسې څخه د بغلان پوهنتون ته ارتقا وکړه. د بغلان پوهنتون اوسنی رئیس وایي اوس مهال بغلان پوهنتون اوه ښوونه او روزنه، ادبیات او بشري علوم، شرایط، انجینري، ژورنالیزم، اقتصاد او کرنی پوهنځي لري. اکنون پوهنتون بغلان دارای 7 فاکولته می باشد: پوهنځی تعلیم و تربیه، پوهنځی ادبیات و علوم بشری، پوهنځی انجینری، پوهنځی شرایط، پوهنځی ژورنالیزم، پوهنځی اقتصاد، پوهنځی زراعت. پوهنځی کرنی پوهنځی د کرنی پوهنځی په 1903 کال کې د ښوونې او روزنې پوهنځي په څنګ کې د بغلان پوهنتون په شوکاټ کې تاسیس شو. هغه وخت یې دوه دپارتمنټونه، نباتي علوم او حیواني علوم، درلودل. اوس مهال دغه پوهنځی 15 دپارتمنټونه، اګرانومي، ځنګلونه او باغداري، اقتصاد او کرنیزه پراختیا، د نباتاتو ساتنه، نباتي علوم او حیواني علوم لري. شلتن استادان لري چې د محصلینو شمیر یې 598 تنو ته رسیږي. د ښوونې او روزنې پوهنځی د ښوونې او روزنې پوهنځی د دویم ځل لپاره د بغلان پوهنتون په چوکاټ کې په 1902 کال کې تاسیس شو. شپږ دپارتمنټونه، ریاضي، فزیک، کیمیا او بیولوژي، اجتماعي علوم، پښتو ادبیات او انګلیسي ادبیات لري. د محصلینو شمیر یو 130 تنه دی چې په دې ډله کې 130 نجونې دي، او د 230 تنه استادان لخوا د تدریس چارې مخته وړل کیږي. د ادبیاتو او بشري علومو پوهنځی د ادبیاتو او بشري علومو پوهنځی د دویم ځل لپاره په 1901 کال کې د بغلان پوهنتون په چوکاټ کې تاسیس شو. شپږ دپارتمنټونه، پښتو ادبیات، دری، انګلیسي، عربي او ازبکي ادبیات لري. 522 تنه محصلین لري چې له دې ډلې واویې نجونې دي. د دغه پوهنځي د تدریس چارې په بیلابیلو دپارتمنټونو کې د 1600 استادانو لخوا مخته وړل کیږي. دا د ول ورد چې د خبرونې جوړولو پر مهال ونه توانیدو د پوهنځیو د تاریخچو او اوسني حالت په اړه او دغه راز په ټوله کې د بغلان پوهنتون په اړه کافي معلومات ترلاسه کړو، ځکه د پوهنتون د رئیس په خبره چې دی نوی ټاکل شوی او د پوهنتون د وی پاڼې معلومات نیمګړي او د پښتو ژبې خلا څرک پکې نه ښکارېږي. د بغلان پوهنتون کې اوس مهال 15209 تنه محصلین چې 931 تنه نجونې دي په بیلابیلو پوهنځیو کې پر لوړو زده کړو بوختي.
چې د تدریس چارې د یو سلو څلور څلوېښتنه استادان لخوا چې د پوهنتون د رئیس په خبره لویه برخه د ماسټرۍ ځینې د دکتورا او ډېر لږ یې بیا د لیسانس په کچه زده کړې لري مخته وړل کېږي. دا چې په دې ډله استادانو کې څومره یې ښځینه دي د پوهنتون رئیس یې په اړه معلومات نه لري. تمام پانتون در مجموع 4338 تن ذکور است و 931 تن اناس است، مجموع 5269 تن. در مجموع فقط 144 تن استاد تدریس میکنند، اثرتشان تحصیلات ماستری داره و تحصیلات لیسانسشان کم است. دیگر دکترا هم ما داریم در حدود در هر فاکولته دو نفر سه نفر به سویه دکتر داره، اما در بین اوناس و ذکور مشخصا چی نشده. د بغلان پوهنتون د ښوونې او روزنې او شرایطو په پوهنځیو کې محصلین د ورځې په دوو وختونو کې ځکه درس وایي چې د تدریسي خونو شمیر یې کم او د محصلینو شمیر یې زیات دی. له دې دوو پوهنځیو پرته په نورو ټولو پوهنځیو کې د سهار له اتو د غرمې تر دولسو بجو پورې د تدریس چارې مخته ځي. تعلیم و تربیه و شرایط ما در یک روز دو تایم درس داره، به خاطر از اینکه جایشان بسیار ضیق است و دیگه فاکولته ما که در ساحه حسین خیل و ساحه پوزیشان موقعیت داره در یک تایم درس داره. د پوهنتون رئیس وی بغلان پوهنتون تر دې دمه پورې له کوم بهرني پوهنتون سره علمی اړیکې نه لري، خو دا چې نوموړی اوس پر دنده ګمارل شوی دی له نورو پلانونو سره چې په پام کې لري یو دا دی چې غواړي د نړۍ له ځینو پوهنتونونو سره په اړیکه کې شي او علمي تړونونه ورسره لاسلیک کړي تر څو وکولی شي په بهر کې د پوهنتون د استادانو لپاره د ماسټرۍ او دکترا ترلاسه کولو لپاره زمینه برابره کړي. خو د بغلان پوهنتون په کور دننه د کابل مرکزي پوهنتون او د کابل پولیتخنیک پوهنتون سره علمي اړیکې لري. نه قبلا خو نبوده، حالا ما بخیر که آمدیم تصمیم داریم با پوهنتون تاجیکستان یک توانیت امضا بکنیم. د بغلان پوهنتون کتابتون اوس نوی تاسیس شوی دی چې لږ تر لږه 4000 عنوانه کتابونه لري. دا کتابونه د بیلابیلو برخو اړوند دي. محصلین او استادان د خپلې مطالعې او څېړنې لپاره ترې ګټه اخلي. د پوهنتون د مسؤلینو په خبره د پوهنتون ټولې ودانۍ پر انټرنیټ سنبال دي تر څو محصلین او د پوهنتون کارکوونکي ترې مطلوبه ګټه واخلي. په ټوله کې بغلان پوهنتون درې لابراتوارونه لري چې دوه یې د کرنې پوهنځی اړوند دي او یو یې د ښوونې او روزنې پوهنځی اړوند کیږي. بغلان پوهنتون ټول ټال 15 اداري کارکوونکي لري چې دغه پوهنتون په ریاست، آمریتونو او مدیریتونو کې دندې ترسره کوي. د پوهنتون اړوند د ودانیو پوهنځي ټول په یو ځای کې موقعیت نه لري، بلکې د ښار په دریو برخو کې پوزای شان د پولی خمری په دویمه ناحیه کې چې د کلوپ نساجي په نوم مشهوره ده او د پوهنتون اصلي کمپلیکس په زمانخیلو کې دی چې ډیری اداري او تدریسي ودانۍ تر کار لاندې دي. د یادونې وړ ده چې بغلان پوهنتون تر دې دمه د نجونو او هلکانو لپاره لیلیه نه لري. بغلان پوهنتون درې ورزشي لوبغالي لري چې عبارت دي له فوټبال لوبغالي، والیبال لوبغالي او باسکټبال لوبغالي څخه. د بغلان پوهنتون مشرتابه وایي هڅه یې دا ده چې د ټولو پوهنځیو لپاره تدریسي ودانۍ او د لیلیې لپاره ودانۍ جوړې کړي چې پر ځینو تدریسي او اداري ودانیو یې اوس هم کار روان دی. د پوهنمل سید اجان په خبره غواړي په راتلونکي کې د دې پوهنتون لپاره د نورو نویو پوهنځیو منظوري هم واخلي او د شرایطو له پوره کولو وروسته د ماسټرۍ پروګرام پیل کړي. د پوهنتون رئیس ګڼ نور پلانونه هم په لاس کې لري، خو له افغان حکومت څخه د مرستې او امنیت خوندي کولو غوښتونکی دی. پلان برنامه وایي است که ما در قسمت ارتقای ظرفیت استادان کار کنیم و در قسمت ارتقای ظرفیت محصلین ما و همچنان امضای تعهد با پوهنتون تاجیکستان و امضای تعهد با پوهنتون تاجیکستان و همچنان ایجاد سیرهای علمی در داخل و خارج کشور و ساخت و ساز شرک ریایشی برای استادان و کارکنان پوهنتون و همچنان تغییر در ساختار پوهنتونی بغلان با همه برنامه ها انشاءالله ما کار خواهند کرد. مرکزی تقاضای ما همی است که اول خواه امنیت مهم است که در سراسر کشور یگانه چالشی که فرارای ما است امنیت است.
اگر امنیت بیاید انشاءالله ما میتونیم که خوبتر برای شاگردان خود دست فراهم بکنیم. و دیگر تقاضای ما این است که زمینه های تحصیل استادا و معلمین ما در خارج از کشور فراهم بسازه و همچنان دیگر در صنف های ما به شکل مدرن و پیشرفته سامان و آلات تدریسی را احیا بکنه. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو، د پوهنتون د خبرونه پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون پورې مو پر لوی خدای سپارم. الله مو ملشه.